على سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. فلما پس ارکلا احسا چه محسوس کړه عیسی علیہ السلام منهم دا غینا الکفر کفر قال نو فرمایل من انصاری سوک بشی مددگار زما الاللہ پا دین دا اللہ تعالی کے. قال الحواریون وی حواریینو نحن انصار اللہ من یو مددگار ستا پا دین دا اللہ تعالی کے. آمنا باللہ من ایمان راوڑ دے پا اللہ تعالی مانے. وشہد گواو سب دے خبرہ بے انا چی بے شک منگا مسلمون مسلمانان یو. شاعت آیاتنو کے د سیدنا عیسیٰ علیہ السلام بیان روان دے چی عیسیٰ علیہ السلام اللہ تعالی اہل کتاب تا پیغمبر راو لے گو او اللہ عیسیٰ علیہ السلام تا ډیر معجزات ورکړل. نو موسیٰ عیسیٰ علیہ السلام چې کله خپل قوم ته دعوت ورک او دین ته راوړل نو پزاید دی چې هغه د عیسی علیہ السلام دعوت قبول کی نو کمران وقت او د هغې خلکو مخالفت شروع کو او چې کله عیسی علیہ السلام پوه شو په دې خبره معنی یاره دا خو ناکاره خلق ته اوس ما ته به نقصان هم راکوي. نو عیسی علیہ السلام خپل قوم کې اعلان کوي چې څوک به داسي چې هغه به زما مدد کوي د الله په دین کې. دې ځای نه علما یو خبره ظاهري معلوموي او هغه دا ده چې انسان یو تحریک چلی یو نظام چلی یو محنت کوي د دین ناغه په یک سرمانی نه کیږي. هغه د پاره یو جماعت پکار وي افراد پکار وي یو ټیم ورک پکار وي او په هغه افرادو کې دا خبره لازمه ده چې هغه الله تعالی دا صفت ورکړي وي چې یو انی حفیظ علیم هغه حفیظ وي حفاظت والوی دیم آغا امین وی علیم وی بل یو ځای کې الله وی قوی الامین بل ځای کې الله د یوسف علیہ السلام متعلق چې پاغه منصب غواړي انی حفیظ علیم. نو دا سلور صفت دی حفیظ دی علیم دی قوی دی او امین دی چې دا یو ټیم ورک تا سره په یو نظام باندې ته او تنظان سره مقرره کې دا خبره پکار دي چې هغه کې امانتداري وي اخلاص وي فعالیت وي پکې الګا نظام مخکې او دا د توحید او د توکل خلاف نه ده. یو سړی دا وایي چې ولید عیسی علیہ السلام په الله باندې الیاذ بالله توکل نو چې ملګری غوښتل نه بغیر د افراد و نکار نکیږي. لہذا دان د افراد او د مخلوق نه جدا کول او ځان له دا تصور جوړول چې را بس یک تنها کافیم دا خیال لا د شریعت او د دین خلاف ته. عیسی علیہ السلام افراد مال پکار دی
نو قال الحواریون، دا حواریین سوکو؟ حواریه سے پاربای لفظ کے دا سپینوالی تاوی. نو دا حواریین دا د باچاهانو د غټو خلقو اولادو، او دا غټو دا خلقو دا اولاد دی چونکه مالوی نرمیوی نو شکلن او صورتن هم دی برابر وی. نو یا یو تفسیر دا ده چې د دینه مراد دا غ وزیرانو باچاهانو خلقو اولاد دی. یو بل روایت دا هم ده چې حواری دا دوبیانو تم وی، چونکه دوبیان کپڑی ویندی، کپڑی سپا ساتی، سپینی ساتی، نو دا اغید وجه ده. و علا کل حال دا سا افرادو او دیوی چې نحنو انصار الله، بالکل منگ بچه دنستا امداد کو دا اللہ پا دین سا. قال الحواریون نحنو انصار اللہ آموش ربنا و رب دمنگا آمنا من ایمان راوڑ بما پاسد مانے انزلتا چتانا دل کڑے واتبعنا الرسول او منگ تابداری کو دا پیغمبر فکتبنا اللہ ولیکی منگا مع الشاہدین سرد گواہاننا. ربنا آمنا بما انزلتا، دیوی خدای من ایمان راوڑ دے آغا جتا نازل کردی دی او من تابداری کو دا پیغمبر. نو اتباع دا پیغمبر دا دیر لازم دا. خدای تا جترا دی خود پیغمبر پا لارا برسی، چی دا پیغمبر لارا پا کٹ کے نو تبا اللہ تسنگ رسی. فاکتبنا مع الشاہدین ومکرو ومکر اللہ، او دای مکر کو پا قتلولو دا تکلیف ورکولو دا عیسیٰ علیہ السلام کے. ومکر اللہ، واللہ تعالی تدبیر کو دا بچکولو دا عیسیٰ علیہ السلام. واللہ اللہ تعالی خیر الماکرین، اللہ تعالی چی دنو خط تدبیر کو ان کے دے. اللہ خط تدبیر کئی انو دا دای تدبیر داو چی دای وی دایر دا عیسیٰ علیہ السلام با شہید کو بیغم بشوتی. نو دا عیسیٰ علیہ السلام پا شاگردانو کے یو بیکار شاگرد دیو، نو اغی تیار کو سو پیسی میسی والا ورکلی ورطوی یرا دا عیسیٰ علیہ السلام بندی کمرہ کے زائی کے تبا منگ سر ورشی تبا ور پسی واوڑی منگ تبا ورکو لاؤ کے بس منگ بے شہید آوی ٹک تا نا لڑ چی لڑو واوڑی دو چی ورکو لاؤ کو. نو اللہ عیسیٰ علیہ السلام پور تک اسمانون تربل آیات کی درازی او سیبا دیل تپاتی شو چی دیل تپاتی شو نو غیر آلیلا دم دق ساڑے چی کم پخپلا اڑی دلو دیر آٹھین کو آغای پسولیائی کو دل اللہ تعالی شبی شباحت او شکل ورک دی عیسیٰ علیہ السلام گونتے. نو چی آغای آغا وجہ کانا نغای وی علکا دا عیسیٰ علیہ السلام من اوجو شہیدم کو نازم من ملگر ایسا شو آخور پسیم را لے گلو منگا او کچاری دا زمان ملگر عیسیٰ علیہ السلام سے شو. نو دادائی پڑو ماڑول شو چمنگ عیسیٰ علیہ السلام شہید کردے دے کرنے دے کردے. ادروس اب پوری دا اہل کتاب بدے مانے اختلاف تے پا گئی کی اغیلا بدی عقیدہ برابر نہیں دی خواہ دادای وجہ دا سلیب نشانو کانا دا سلیب نشانم دادای دی دا پارکو چه دادای که دا یوی ڈالی دا نظریه و چا من عیسیٰ علیہ السلام وجل دے من شہید کرده دے اغی بنیاد مانے اغی سلیب واچو ٹھیک تا کانا. وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ، دی مکر کو دی تدبیر کو د پار د چا د تکلیف ورکولو د عیسیٰ علیہ السلام. وَمَكَرَ اللَّهُ، واللہ تدبیر کو د حفاظت د عیسیٰ علیہ السلام. واللہ خیر الماکرین، اللہ خیمداد کا ان کے لئے بد دورا بڑیری خواہ. ان فلما کلا احس محسوس کہ عیسیٰ علیہ السلام منہم دا غین الکفر کفر، نو قال بی من انصاری
سوک بھئی مددگار زما الاللہ پا دین دا اللہ تعالیٰ کے نو قال الحواریون وی حواریین نحن انصار اللہ من مددگار ستایو پا دین دا اللہ تعالیٰ کے من ایمان راوڑ پا اللہ تعالیٰ مانے وشد گواو سب دے خبر بے اننا پا سب دے بے شکا من مسلمانانیو ربنا او رب زمگا من ایمان راوڑ بے ما پاسد مانے انزل تجتا نازل کا پا من مانے واتبعنا الرسول من تابداری کو دا پیغمبر فقطونا من گولی کی ما شاہدین سرد گواہانونا ومکرو دی مکرو کو ومکر اللہ تدبیر کو اللہ تعالیٰ دا بچ کول دی عیسیٰ علیہ السلام واللہ اللہ خیر الماکرین اللہ خود تدبیر کو ان کو نہ دے الحمدللہ رب العالمین کریم خدا زمین دا ٹول راضی شی اللہ زمین پہ حال رحم کے اللہ تقصیرات و معاف کے اللہ کامل ایمان نصیب کے کامل رضا را کے کامل تقوی را کے اللہ دا درس دا سمرم شرکا دی اللہ ٹول دا دارین خوشحالہ ورکے اللہ سمر مشران دی تقصیرات معاف کے سمر زوانان رون دی اللہ زوانائے کی دین دا پارا برکت واچے سمر معصومان دی خدایت عالمان با عمل کے کریم خدای سمر زنانے دی تی دیندار و پاک باز اولرے اللہ دا دی مرکز دی مدرسے سمرم ضروریات تی اللہ تی دا غیب و برابر کے اللہ سمر طالبان راضی درس لبرازی اللہ تعالیٰ منگل دا غی دا صحیح دا مل مستی و دا قدردانے توفیق راکے اللہ دا درس دا نظام اللہ دا خپل رضا سبب گردے اللہ دا شیخ سے پا عمر کے برکت واچے اللہ دا عافیت و دا برکت جوند نصیب کی اللہ دا حرمین شریفین و کامل فیض کامل اثرات و برکات دالتن نصیب کی پا امن سر پا خیر خیریت سر پا کامل صحت سر اللہ تعالی واپس راولے من دا طول پا حد رخم کی صلی اللہ علی النبی الکریم